د طالب زندانیانو د خوشی کولو د لړۍ په دوام نن د باګرام له زندان د دوهم ځل لپاره سل طالب زندانیان خوشی شوي دي. د ملي امنیت شورا د دغو خوشی شوو زندانیانو تصویرونه خپاره کړي دي. له نن سره د خوشی شوو طالب زندانیانو شمیر 200 ته ورسید. تیره ورځ هم سل زندانیان خوشی شوي وو. د ملي امنیت شورا ویان جاوید فیصل وایي چې د خوشی شوي طالب زندانیان هغه دي چې د طالبانو درې کسیزه تخنیکی پلاوی ورته نمونه په لیست کې سپارلي وو. د جمهور رئیس له فرمان سره سم سلطنه طالب زندانیان وروسته له هغه چې دوی تعهد وکړي چې تر خلاصېدو وروسته به جنګ ته نه راګرځي، د دوی روغتیایي وضعیت، عمر او د بند مودې ته په پام سره د کرونا سره د ښې مبارزې او په سوله کې د پیشرفت په نیت باندې خوشې شول. خو د دغو زندانیانو د خوشې کولو په تړاو د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسون په اندېښنه کې دی. دا کمیسون وایي چې د عدالت تأمین او د قربانیانو د حق العبدي مسأله ورسره له پامه غورځول کېږي. خوشی کول نو وروسته هم موږ اندېښنې لرو، څنګه موږ تضمین کولای شو چې دا طالبان چې آزاد کېږي دوی له رهایي نه وروسته آزاد ژوند او عادي ژوند انتخاب کوي. د سولې د هڅو فعالین بیا وایي ښایي د جګړې د شدت په کمولو کې مرسته وکړي، خو ځینې پخواني طالب چارواکي بیا وایي چې د طالبانو هغه لیږلی تخنیکي ټیم نور په کابل کې نشته. د بندیانو خلاصون که د هغه لیست مطابق چې طالبان یې د خوشي کېدو غوښتنه کوي دوام وکړي، ممکن د جنګ په شدت کې کمښت راشي او دا به د بین الافغاني مذاکراتو د پیل لپاره لار هواره کړي. په هغه صورت کې خلاصي ووایي چې د هیئت په مخ کې نو به طالبانو دا شکایت هم نه کولی، نو دا به د سولې سره یا د مذاکراتو سره د سولې په باب باندې چې کېږي بین الافغاني مذاکراتو سره به سل په سله کې کومک کړی وای. ام وګړي بیا داسې ضمانت غواړي چې دغه زندانیان د جګړې ډګر ته ستانه نشي. ستاسو په نظر د دغې زندانیانو د خوشي کولو دا لړۍ څنګه ده؟ دا لړۍ که داسې چې زندانیان خوشي کوي، په اصل کې خو دوی باید یو څه شرطونه ولري چې لکه بیرته جنګ ته ستون نه شي، دا خشونت بس کړي. که دا لاړ شي اوس کوم اسناد یا کوم یو نهاد تایید نه کړي چې دا بیرته جنګ ته نه ستون کیږي، د ده لحاظ نه بیا نو کوم فایده نه لري. هغوی خپل بندیان ورو خوشی کوي ور باندې. حکومت وایي د ولسمشر د فرمان پر اساس عمل کوي. طالبانو مخکې ویلي چې د زندانیانو د تبادلې پر سرې خبرې درولې دي. د 15,000 زندانیانو خوشی کول د امریکا او طالبانو د سولې د هوکړه لیک برخه وه. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.